سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی نصر یم او ستاسو ته ښه راغلاست وایم. موږ به نن درس کې د نن هیلیم 10 په درس کې څه موضوعات ډسکس کوو. کلاس نمبر 5 چې دا موږ ډسکس کړی دا نن کلاس نمبر شپږم نمبر کلاس راځي. خیر که لږ لږ کنټینټ ډسکس کوو باید د کلاس باید کنټینیو ساتو. فرسټ اف آل به زه دلته 3 ډاټس واچم چې دا کلاس بېله موضوع شي. صحیح ده. د هغې وروسته به زه شپږم کلاس دلته ولیکم. صحیح ده. کلاس نمبر 6 څه شي کلاس هیلیم 10 هیلیم 10 کلاس شپږمه موضوع شپږم نمبر کلاس د هیلیم 10. ښه نن څه کوو دوستان؟ نن د هیلیم 10 په انټرفیس خو انشاءالله کار کوو. نن هیلیم 10 څه شي کوو؟ هیلیم 10 از ا ایکسټینشن استعمالوو. سمه دوستانو ته به یاد وي که نه؟ هیلیم 10 نن از ان ایکسټینشن استعمالوو. صحیح ده. مکمل کمپلیټ به کمپلیټ ایکسپلینیشن کمپلیټ به ایکسپلین کوم. صحیح ده. ته کمپلیټ ایکسپلینیشن به انشاءالله د هیلیم 10 از ان ایکسټینشن استعمالوم. هیلیم 10 به استعمالوو از ان ایکسټینشن. په کومه طریقه باندې؟ لیټس چیک اټ. صحیح ده. دې لپاره شو. صحیح ده دوستانو. لکه څنګه مونږ په پریویس ټایم کې په پریویس کلاس کې دا پروډکټس رابیده کړي ول چې اوس هم ما سره شته دي. د بلیک باکس په ذریعه باندې په ایډوانسډ په ټول په ایډوانس بیا هم کرایټیریا مارکیټ پلیس ورکړی و او د هغې نن غواړم یو جنرال کرایټیریا امید ده دا پروډکټ به صحیح ده. دا پروډکټس ما سره راغلل. اوس دلته د هیلیم 10 از ان ایکسټینشن څه طریقه څه لپاره به استعمالو؟ چې کله تاسو د هیلیم 10 د ایکسټینشن ځان سره ایډ کړی اوسي زه دلته راځم دا ځان سره ایډ کوم. صحیح شو. دا یو به دا ټول تاسو سره پین کړی یو به دا. صحیح شو. د هغې وروسته دا خپل د ګوګل پیج د په ریفریش کړه. واپس دلته راځم. صحیح شو. ریفریش. دا پروډکټ ده. کله چې دا ریفریش کړه ګوره د دې پروډکټ پورته دغلته د پروډکټ ایمیج نه پورته موږ سره یو مینیو اوپن کېږي چې هغه د هیلیم 10 مینیو دې ته ویل کېږي. هغه د څه ځای ګوره دا کتلی شئ چې دا دې ځای څخه دا مکمله مینیو داسې اوپن کېږي. دا یو پیج ده چې دا د هیلیم 10 برکت ده چې دلته دا موږ ته شو کېږي. کنې مخکې دا نه شو کېده. صحیح ده. فرسټ د بګیننګ خو تاسو ولیدئ چې دا نه شو کېده خو اوس دا راغی چې دا هغه صورت کې کېږي چې کله تاسو د هیلیم 10 ایکسټینشن اډ کړی وي. نن دوستانو موضوع زموږ د هیلیم 10 ایکسټینشن استعمال ده. راځئ چې ډسکس یې کړو. ښه فرسټ اف آل موږ سره دلته شو کوي چې پروډکټ کوم کیټګري ده. دا سکین کیر ده. صحیح ده. فیس ده. بیا په فیس کې کلینسرز ده. جیل انفارمز ده. دا پروډکټ ده مطلب دا مین کیټګري ده. نور پسې سب کیټګریانې دي. صحیح دوستانو. فرسټ اف آل موږ سره راځي دا پروډکټ کیټګري بیوټي کیټګري ده. بیا دې ته څه وایي؟ د بیسار وایي. صحیح شو. بیا د بیسار سره موږ دلته یو ګراف شو کېږي. صحیح شو. دا ګراف د څه شي ده؟ دا ګراف د موږ سره د هیلیم 10 ایکسټینشن برکت ده چې دا موږ ته شو کېږي. دا د بیسار ګراف ده. دا بیسار موږ سره موږ د 30 ډیز هم کتلی شو، د 90 ډیز هم کتلی شو او د 1 ایئر هم کتلی شو. صحیح ده. د بیسار نه مراد دا ده چې څومره د پروډکټ بیسار ښه وي دومره دغه پروډکټ سیل زیات کېږي. ګوره دلته موږ سره د سیل رینګ دا یو لاین د سیل رینګ ده. دا موږ سره د پرایس سیل هغه بیسار هغه ګراف ده او دا بل چې موږ سره کوم ده د لیست پرایس ګراف ده. صحیح شو دوستانو. دلته موږ ته په باټم کې مارک کړي دي چې دا درې قسمه ګرافونه تاسو شو کېږي. موږ دا 30 ډیز ته دا ګراف راولو. دا ګرین چې تاسو کتلی شئ دا د لیست پرایس ده. 16 پرایس کې دا چلیده. دا بل چې کوم موږ سره هغه ده یلو کلر ټایپ چې کوم کلر ده دا موږ سره د بیسار ده. ګوره چې هر ځای کې داسې سکرول کوم نو ما ته هلته شو کېږي چې د دې پروډکټ ګراف په کوم وخت کې په کوم ریټ باندې و. صحیح ده. بیسار یې په کوم اندازه باندې و. صحیح ده. ګوره هلته چې دا پورته طرف ته بیسار ځي اټ مینس چې د دې سیل کم شوی ده او که لاندې طرف ته د پروډکټ بیسار راځي اټ مینس د دې سیل زیات شوی ده. صحیح شو. دا چیج کولی شي. آل ټایم هم کتلی شي. دا د سیلز ګراف موږ ته کتلی شي د پروډکټ د څومره سیلز دي. مطلب چې په پریویس ټایم کې دا پروډکټ څومره سیل شوی دی. ګوره د اګست په نهمه دا سیلز 30 یونټ سیل شوي دي. همداسې پسې نور سکرول کوه سیل ګراف ته شو کېږي. بل د ریویو ګراف ته شو کېږي. صحیح ده دوستانو. دا د ریویو ګرین چې کوم دا د ریټینګ ګراف ده. سټیټیک ریټینګ یې دی 4.5 دی او دا بل د ریویو ده. ګوره د وخت په تېرېدو د دې پروډکټ ریویو زیاتېږي. اټ مینس ښه پروډکټ ده. بیسار شو. دا سیل شو. سیل مطلب د پروډکټ سیل د یونټ سیل چې د ورځې څومره یونټ سیل کېږي. هغه تاسو ته ښیي چې د کوم 7 ډیز مووینګ ایوریج ده
صحیح شو. سیل مطلب 16 سیل کېده په دې ټایم کې بیا داسې وخت په تېرېدو 29 ته لاړه یا همداسې 27 ته لاړه. اټ مینس پورته طرف ته دا روان ده د پراګ یونیورس. ګوره د اګست په 26مه د 2024 کال دا په دې ټایم کې د 7 ډیز مووینګ ایوریج راخسته. اټ مینس پر ډے د 30 یونټ سیل کېږي. صحیح شو. دا د دې هیلیم 10 د مین کېټګري دا سبب د بي سر شو کېده. صحیح شو. هلته ګراف هم شو کېدلی شو. بل دا موږ سره ریوینیو ښیي د دې ریوینیو د دې پروډکټ ریوینیو 9114 د دې پروډکټ منتلي ریوینیو ده. یونټ سیل منتلي سیل ده تاسو ته ښیي چې منتلي څومره خرڅېږي. ریټینګ 4.5 ریویو تاسو ته ښیي. دته ال کیو اس هم وایي او ال ایچ سکور هم وایي. لیسټینګ هیل سکور 9.3 او دا موږ سره 10 مکمل 10 سکور وسی چې د دې پروډکټ پکې 9.3 ده. صحیح. د ټاپ کیورډز دې کې خیر زموږ دومره کار نشته. نو دوستانو څه شي کار دا د هیلیم 10 ایکسټینشن ایکسپلینیشن مکمل و چې د هیلیم 10 دا کوم ایکسټینشن کار کوي په امازون په انټرفیس باندې. ګوره ایکسټینشن د یو سافټویر په یو سافټویر باندې رن کیږي. اوس ګوره هیلیم 10 دا ایکسټینشن یو ټول ده. هغه ټول موږ د امازون په ویب سایټ باندې رن کوو نو بیا هغه ټول چې په ویب سایټ باندې رن کوي هغه ته ایکسټینشن ویل کیږي. صحیح. دا ټول کار د څه شي و دا موږ ته هیلیم 10 مکمل په دې ګراف یو مینیو کې راکړه چې دې ته هیلیم 10 استعمال از ان ایکسټینشن و. صحیح ده دوستانو. چې دلته هم تاسو کتلی شئ دا پروډکټ ګراف یې کتلی شئ. دا د پروډکټ ګراف وایي. صحیح شو دوستانو. چارې ځای کې دا پروډکټ موږ کوئ تاسو شو کېږي. صحیح دوستانو. دا و د نن ورځې درس دوستانو زموږ او ستاسې. امید ده چې پرې پوه شوي وئ. لنډ شانته کلاس مو واخیسته په دې چې د هیلیم 10 کوم استعمال دا کوم د هیلیم 10 استعمال از ان ایکسټینشن څنګه ده دا مې ایکسپلین کړ. صحیح ده دوستانو. امید ده چې په درس باندې پوه شوي وئ د هیلیم 10 استعمال از ان ایکسټینشن. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره امید ده ضرور د زموږ چینل سره سبسکرایب کوئ. د ټالۍ بټن هم د سره دباو کوئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.